شما یو توبه ده. قرآن وی توبه وباسه، حدیث وی توبه وباسه، شیخ القرآن وی توبه وباسه، شیخ الحدیث وی توبه وباسه، مفتی اعظم وی توبه وباسه، مولانا صاحب وی توبه وباسه، تبلیغ والا امیر صاحب وی توبه وباسه، مجاهد ورور وی توبه وباسه، حاجی صاحب وی توبه وباسه، ټول خلق وی توبه وباسه. زما د اعلی حکام نه دا ګیله ده چې دا اوسه پورې ایس اف ایز باندې مونږ عمل کړی دی. ما چې کوم انداز اختیار کړی و، ما د امت د اسلامیت باندې ویلي وو چې هغه عمل به مونږ اختیارو، خو داس مونږ به اسلامي انداز کې اختیار کړو چې مونږ ته به اجر ملو شي. په خیر لاس زه خوراک کوم دا زما عادت دی، په دې ثواب نه ملاویږي. په خیر لاس زه خوراک کوم دا زما د نبی سنت دی، په دې ثواب ملاویږي. ځکه عادت په بنیاد کې چې خیر لاس پر خوراک کول دا زما عادت دی، ما ته به اجر نه ملاویږي. په خیر لاس انما الاعمال بالنیات، د مسلمان خو عمل له اعتبار دی. زما استا هغه اعمال کې بیا نیت له اعتبار دی. انما الاعمال بالنیات، د عملونو دار مدار په نیت دی. نو نیت لکه د یو سړي مونږ کې یو نیت غلط او د مونږ جهنم ته رسي، د مونږ د الله تعالی لري کوي. مستاسو یو مهشن باندې راوته که ستاسو نیت خي ان شاء الله پدې تاسو له الله جر درکي او ثواب درکي. نو ما صرف داوی مذهبي انداز کې داغه د اختیارولو طریقه کړی و چې دا ماسته ماسو استعمال خو زه دا اوس په داوی سره چې په پاکستان کې صدر مملکت، وزیر اعظم، وزیر اعلی او اعلی حکام اوس په ورته چرته داسې میټینګ کړی او علماي راغوختي او یو بینچ او کانفرنس. ما ته دا هغه یو ثبوت خو دا هغه یو کلیپ خو چې دی علما را جمع کړی او علما ته دا ویلي چې په جمعو کې امت مسلمه باندې توبه وباسي. زه اصلاح کوشش کوم د معاشري نه، ما سره تم مرګرتیا وکړم، ما له تم راشد یو لاسن ټپ نه فیږي. ته ما ته د اصلاح خبره نه کې او دا سيزونه ما ته یادې، دا خبره زه بالکل منم. غیر مسلم غیر مسلم کانتریز دی، غیر مسلم ما انت کی دلته چونکی مون مسلمانان یو، مون به احتیاطی تدابیر اختیارو. ما په کې یو جمله دا اضافه کړی و چې احتیاطی تدابیر به اختیارو خود اعتدال په درجه کې پزان به د سر اسورو نه. نیم پاکستانیان دا نفسیاتی کارونه کې مبتلا دي. اگر په مینه محبت په اخلاص سره چې کوم لاس لکه تبلیغ کې څوک سی روزه ولې علما وي چې مسلمان ګل مسلمان سره لاس ملو کی په د لاس پر خوندو مخ کې مخ کې سکیږي، ګناهونه ماف کیږي. دا ګناهونه چې ماف کیږي او دوړيږي، دا ګناهونه ورته د چشمو کې ښکاری نه، په دوربین کې خوربین کې نه ښکاری. ما چې ګناهونه دوړيږي خدا دې پکې او دوړيږي. په پیغمبر په سنتو کې خیر دی کنه، دا ګناهونه دوړیدل او بیا دا بیماری دوړیدل. ما صرف د مذهب خبره کړې وه، ما د اسلام خبره کړې وه. په دې انداز کې احتیاطي تدابیر باره کې ما شروع کې دا خبرې وې. ما دا تقریبا د دسمبر نه دا خبره کړې وه چې احتیاطي تدابیر به مې اختیارو، رجوع الاله به کوو. دوه خبرې شوې او درېمه خبره مې دا کړې وه چې درېمه خبره چې الصدقات رد بلا، الصدقات سره وبا او بلا رد کیږي. ما مسلمانانو ته پیغام ورکړ چې صدقات کوي، بلا بلای ټلتی ہے صدقات سے. پتا شو د صدقات اہتمام کرے د شریعت خلاف دی، اس خلاف ورزی نہ بیا مارکیټ د زدا منم چې مالګي او سختی اختیار کړو. ا سختی ما ز قران او حدیث مجبور کړم، قران او حدیث مجبور کړم. اغه ټول روایتونه زما مخ ته ریبازي بازي مولیانو زما مخالفت وکړ چې کوم ځای وبا خور شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي د وبا ولا زی ته بنځي، کوم ځای چې توان را خور شو ته وبا ولا زی ته بنځي او دا غزي خلک بهر نزي. دا ټول روایت زما مخ ته دی، لیکن داغه نه باوجود چې زکه خلافم عوام سکه چې مولیانو علما زما مرګرتیا نه کړی او چې کله ما ځان کې د مولا تارک جمیل سے پشانتی لګ اعتدال راوست، مفتی اعظم پاکستان مفتی تخی سے پشانتی چې ما شرل ملک سیګو د مول د قانون بم مو د قانون د دایری لاندې او د آئین د دایری لاندې الحمدلله ما ټولې خبرې کړې. نو قانون په لاس کې اغوستي زما بنیادی کار د امت مسلمه د اعمالو د اخلاق او د عقیدې اسلام هغه بنیاد سره ما دا خبره کړې و. په دې بنیاد کې ما ته حد کړې اچول شوې دي. دا جرم نو کزی حوالات ته بوتلیم، دا جرم نو. اف آی آر چې په ما کم کړ شوې دا غیر قانوني دي، قانون ولا د قانون خلاف ورزي کړې ده. زه ډاکټر اقبال زه داغه مزمت کوم او دا وایم چې د دې سړي ما سر ذاتیات اختیار کړی او زه به په زه بایسیم د دې خلاف کوم او زه په دې د خلاف کانفرنس بم کوم او په غټه سطح باندې به کوم. زه خپل ځان محفوظ نه کړم دې وخت کې بغیر څه د جرم بغیر څه د ګناه نه زما وردن نه کول. یو جمله دا و، دویمه جمله د بنات و ختم بخاری و. په هغې کې زما یو کلیپ دی راغستی و. ختم بخاری کې ما امتیاز ذکر کړی چې مدرسه امت تصور کوي، سکول کالج یونیورسيټي امت تصور کوي. پہله خبره ما دا کړې و چې ما له سکول پکار دي، ما له کالج پکار دي، ما له یونیورسيټي پکار ده. کلیپ کې دا خبره نه دراغستی زه سکول کالج یونیورسيټي غواړم. کیو کې سکول کالج یونیورسيټي ما له ډاکټر راکړي،
مزاق انداز کی کړی و چې موږ پښتنو کې پریز نشته نه موږ ډاکټران پکار دي موږ په جګړو کې پی ایچ ڈی کړی ده مال په کچرو کې ججان او وکیلان پکار دي زموږ لارې کوسې ټولې ګډې وډې دي مال انجینران پکار دي موږ په هوا کې چکر یو نه موږ له پایلټان پکار دي موږ له سائنسدان پکار دي ډاکټر پکار دي پہله خبره ما وی سکول کالج یونیورسٹی ما د پر اهمیت لري او دې سری سری مال مسجد مدرسه ضروري ده مال په مسجد کې په مصلی باندې امام پکار دي د روزه کې د تراوه د پر د قران حفظ پکار دي ما ته د قران تفسیر خو شیخ القران پکار دي شیخ الحدیث پکار دي د باطن اصلاح لپاره پیر او مرشد پکار دي د سنت مطابق موږ ته ژوندۍ خو رسمونه رواجونه ختم شي مال مبلغ او تبلیغیان پکار دي ما دا ټول دي انداز کړی وي بیا ما دا وی چې مدرسه ده ختم بخاری په کیږي د ختم بخاری په موقع باندې د طالبات ته چادر پوشی کیږي د قران د ختم لپټه ده د بخاری شریف د ختم لپټه ده د قران د ختم لپټه ده د عفت لپټه ده د اعزاز لپټه ده ما په هغه لپټه خبره کړې او دا مې ویل چې نور ادارو کې لپټه نه ملاوي صرف سکارپ ملاوي لپټه باندې ملاوي سکارپ ملاوي او ما دا چې نور لپټو کې ټول اداري او شانتي نه دي که زما په دې جملې سره زه چې رد کوم نو زه ټول اداري نه یادوم الحمدلله زمون کر سمره محکمې دي هغه کې نرسنګ کې بعض الحمدلله خبره برده کیږي سکولونو کې کوم ایجوکیشن دي زمون د خواتین اسلام د مستویات او زنانو پاک الحمدلله ښکلی ماحول دي تعلیم خوانده نه خوانده خو زه د مخلوط تعلیم چې په یو ډیکس باندې الک او جنین ناستي زه دې خلاف یم د دې خلاف زه یوازې نه یم قرآن او حدیث ته دې خلاف دي هر مولا او هر عالم ته دې خلاف دي او هر یو د حیا نه ډک غیرتي مسلمان د دې خبرې خلاف دي چې د کومو کسانو دو خپل منځ کې نکاح روا ده او نکاح کیدی شو دی له یو ځای ناسته پکار ده دی یو ځای بچی پکار دي اسلام د لاس ملاول نه حرام کړی خو فرق دا دی چې چا سره نکاح کیږي اسلام وایي دې سره به لاس نه ملاوخه نه هغه لاس به نه ملاوخه چې چا سره دا حرام دي اغه خبره پاتې شو په د کرونا په مسله باندې ویل اسلام ملاوخه اغه اسلامي تعلیماتو کې دادی چې چا سره بل اسلام ملاو چا سره چې پردي زنانه ده او اغه سره نکاح کیږي دا اغه سره لاس ملاول دا حرام دي البته اسلام ویل اسلام ملاوخه نو اغه ځکه خو لاسونه ملاول ته ټول تکړه دي البته لاسونه ملاول ته ټول تکړه دي په د الله خلاف ورزي کې د قران خلاف ورزي کې د حدیث خلاف ورزي کې لاس نه ملاوخه لاس ملاول ټول لاس ملاول خپل ځای ده نه ملاول خپل ځای دي مو شریعت پریخي مو قران پریخي دي بس چې مونږ ته خلک وي دلته لاس ملاول ته مې اگر چې دا فرق مونږ ته اسلام خوندري داګه لاس اسلام لاس خوندري استعمال دخیل اس او دا واحد په لاسونه کې دا فرق دا مخبر درس کې الحمد پدی باندې خبرې کړې زه بخاری شریف پڑھاوم زه ترمذی شریف پڑھاوم ترمذی شریف کې حدیث کې راځي چې پیغمبر اسلام ته ذکر کړی چې په خیل اس باندې خوراک کول خپل مخ ته خوراک کول پخیل اس خوراک کول خپل مخ ته خوراک کول دا پخیل اس باندې خوراک کول دا کریډ سری د مسلمانانو دي غیر مسلمانو کې دا فرق نشته خیل اس غسل اس اغه دوړ لاس استعمالي چوری کانټي والے اسلام وی چې په غسل اس باندې استنجا کې پخیل اس باندې با التنی استعمالي ان کده چا خیل اس نه بیا خو عذر دي عذر کې خو بیا جاهز دي البته کې دا تمیز نشته مې دا پرانس پرېګانی زکه په دې مشهور دي چې البته استنجا نشته او چې کوم ځکه په اوبو سره پاکوالی نه هغه نه بدګونځي نو هغه کې دا میډین فرانس او پیرس دا سپریګانی زکه دي چې هغه استنجا نه کوي نو دا هغه نه بدګونځي هغه بدګونې د وجه هغه په ځان باندې سپری کوي او مسلمان چې پنځه وخت مونږ کې پنځه وخت مونږ ته ځان تیاری ان شاء الله له دې سپریګانو ته ضرورت نشته دي چې مسواک اهتمام کوي د پیغمبر رسولت مطابق دغه ته سپریګانو ته ضرورت نه ما انداز ورکړې اسلامي انداز کې بهرال مخالفت خلکو دا هغه وکړ یو اسلامي انداز کې دا کار په کار دی کی ال تبیا مخاچتا د نرسانو خلاف خبره کړې ما د نرس خلاف نه کړې خو شکر الحمدلله زموږ دی پاده پر چې کوم زنانه سره هغه د هیلپ په ماحول کې هغه راهیله یو زنانه او څو زنانه ویلې وي چې ما ته مختلف ډیمانډ کوي زما بیان سره کلیپ یو ځای شوی دی ما دا او کرشتیا او اې دې تاسو چوکې نو د کوم خلکو عزت ته چې نقصان رسیدلی ما په دې جمله سره د هغه د عزت دفاع کړی دا ما دا هغه د حیات دفاع کړی دا چې زما یو لور یا زما یو خور هغه د ایجوکیشن ادارې ته لاړه او هغه د هیلت ادارې ته لاړه او هغه یو کالج ته لاړه نو څنګه چې په مدرسه کې عزت محفوظ دی نو هلته عزت محفوظ ساتل پکار دی کنه دی پکار ما خو هغه وځه کې د نفس د عزت دفاع کړی خلکو ته کلیپ جوړ کړی دا هغه زما د بدنامې لپاره دا غي نه باوجود ما د التزامي ور کلیپ واغست چې ته د دې تردید وکړ ما دا غي تردید وکړ چې ما نه کلیپ واغست شو تردید نه وکړ بیا ایف آی آر ته ضرورت وو زه ډی پی او تا ته وایم چې بیا ایف آی آر ته ضرورت وو
چې ما د هغې تردید وکړ نو بیا هتګړو ته ضرورت و، ما چې د هغې تردید وکړ نو بیا حوالات ته ضرورت و، او ما دومره غټ جرم کړی و چې تا زه حوالات کې وردن نه کړم، ستا زما هغه لاسو ته په دې کومو لاسو چې ما تمام امت مسلمه ته دعاګانې کړي، ما د پاکستان آرمی ته هم دعا کړې، ما د پاکستان پولیس ته هم دعا کړې ده، په کومو لاسونو چې مونږ امت د خیر دعا کړو، د مونږ د خیر دعا کړو، تا هغه لاسونو ته ظالم مات کړې واچولي، تا هغه لاسونو ته او درې غلو سره زه یو ځای پات کړو کې بند یو چې عدالت ته بوتلم، درې غلو سره زه یو ځای بند کړم. زه تا دوی نه تپوس دا کوم چې قانون څه وایي چې یو عالم دین، یو مفتی، یو لوی عالم شیخ القرآن شیخ الحدیث وي، هغه ته به ته اتکړې چې نو ته به عدالت کې پیش کړې، د هغه عزت څه شو، د هغه احترام څه شو؟ زمونږ ډېره لویه بې عزتي کړې ده، زما د پولیس د محکمې نه مونږ سره اوسه پورې هېڅ تعاون نه دي کړي، او په دې خپلو ګناهونو په دې خپلو جرمونو باندې اوسه پورې انتظامیه پیمانه هم نه ده چې ما ته صرف دومره فون کړی چې مفتي صاحب تاسو خفه نه شئ، زه د هغې خلاف زه بایسیت هم تیار یم، او زه لږ وخت کې انشاءالله زه دا کوم، زه بایسیت تیار یم پولیس محکمې خلاف، زه به کم کسان دي ما هغه نومونه ځان سره نوټ کړي، زه به د هغې خلاف بایسی کوم، او زه به پریس کانفرنس کوم، او دا به دې دپاره کوم چې انشاءالله زه به د ټولو علماو دفاع کوم. ما سره چې څوم اوشو چا راپورې وخواندل، چا راسره وجړل، لیکن انشاءالله آینده به د بل هېڅ یو عالم په شان کې داسې توهین سکول نه شي، او انشاءالله جرت به هم نه شي کولی. هغه ښځې چې په سړکونو راوتې په اسلام آباد کې، او هغې وایي چې میری جسم میری مرضی، میری جسم میری مرضی، روشن خیالی په نوم راوتی، او حتی تر دې پورې چې هغې د الله د الله تعالی خدایي چیلنج کړه، او هغې داسې توهین آمیز کلمات د الله او د پیغمبر باره کې هغه زنانه ویلي وي، او پمپلیټ یې راغستې، په پمپلیټ لیکلي وو کې خدا بھی سن لے آزادی، پیغمبر بھی سن لے آزادی، هر مسلمان بھی سن لے آزادی، دا الله لته چیلنج ورنه کړ چې خدا بھی سن لے آزادی اور پیغمبر بھی سن لے آزادی. هغه بربند بے حجاب خدای چې سړکونو تر وتی او ګډاګانې کړې د آزادۍ چغې والی، هغې دپاره حوالات نه په پاکستان کې، هغې دپاره حد کړی نه وي، هغې دپاره قید نه، خو تا چې د ملک د دفاع دپاره دعا کوي، د ملک د استحکام دپاره دعا کوي، هغه علماو سره چې رویه چا اختیار کړي، دا یې ذاتیات استعمال کړي، خپل عہده، خپل منصب، او خپل کرسی، او خپل اختیارات غلط استعمال کړي. زه د دې بھرپور مذمت هم کوم، او زه د دې تپوس هم کولی شم، او الله دې ورته هدایت وکړي، الله دې توفیق ورکړي. خو اوسه پورې نه دوی د پیمانتیا باره کې ویلي، او نه دوی توبه کړې ده، نه معافي غوښتې. پکار دی له دا دی چې دوی معافي غواړي، چې یقین مونږ نه زیاتې شوې او مونږ معافي غواړو. ګرانو کتونکو، قانون قانون یو نه دی، قانون بلکې دوه دی. یو قانون دی قانون الهی، چې د هغې حقیقت چې کوم دی هغه صرف واحد الله دی. دویم قانون دی قانون تاجری، د هغې حقیقت چې کوم دی هغه انسان دی، د وخت حاکم دی. عوام د دې دواړو قانونو فالو دي، دا به دواړه فالو کوي، خو چې هر کله د الله حکم، د قرآن حکم، د حدیث منظر مخې ته رالو، بیا د یو قانون حق چې کوم دی د دې مقابل د فالو کولو بیا به صرف او صرف د الله قانون فالو کی. هر قانون خپل یو تاریخ جوړ کړی دی، د الله قانون جوړ کړی دی تاریخ. ابراهیم خلیل الله، د اسلام قانون، د الله قانون تاریخ جوړ کړی دی. موسی کلیم الله، د اسلام قانون، د اسلام تاریخ جوړ کړی دی. حضرت جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم، تاجراتی هر قانون د هر دور تاریخ جوړ کړی دی. وګورئ منظر مخامخ پروت دی فرعون، شداد، امان، کارون، نمرود. اوس پتا سو باندې فیصله چې په دې کې به مرسته د کوم طرف نه، مرسته په د دواړو طرف ته وي، خو د حق په بنیاد باندې. دا نه چې موږ دنیایي قانون تاجراتي په قانون دا نه منو، بالکل یې منو، په سر سر کې منو، خو د اسلام، د قرآن، د حدیثو په مقابل کې بالکل نه. بلکې کومه رویه چې مفتی صاحب سره وشوه او شوې ده، هغه ټول بیان هغه ستاسو ته وړاندې کېښو. آخري کې یو علم سره داسې رویه کول، دا خو داسې ده لکه دا بدری منیر چې په اتکړو کې په لوکپ کې جملو سره دا داسې ولاړ دی، نو دا بدری منیر نعمت سرحدي و، د ډرامو نګار جهانګیر و،
دا یو علمي دین او عالم د سرداري وینو فکر پکار دا زمون د وقفو کرمانو لا چې کوم حرکت دی کړی دی دا د دې حرکت دی ریو کی او راشي د تب تسلی کی کدا شر ختمول غواړي آخری کے دو جواب ماتا ماں بند کرے ہتھکڑے بارہ کے دس خبر ایک سو ستم کی کنا دے ایک سو ستم چی بھی معمولی جرم آگئی کے متکڑے ہوا چی کو التا کی لڑی کی آگئی ہے پیسے دے والی ہتھکڑے دے لڑی کی نیو عالم صاحب بولے داغ بکڑے او شدا غاتی کی داغ در مفتی سے خبر ہو بتول خبر ہو دا ہا تو کا خبر ہا جی باقی پات شوا دا اصلاح خبره کوم خلکو چې دا ډرامه نگاری جوړه کړې ده سافټویر اپډیټ یا داسې نور یو مخصره یو ټوکې یې جوړې کړې دي یا چغې وي په دې فیسبوک باندې په میډیا باندې چې توجه توجه نو ظاهره خبره ده الله تعالی په یو ایپ باندې د انسانانو شکلونه مسه کړي دي اوس که نه مسه کېږي دې کې به منځ کې سر راز وي هغه راز هغه دی چې اون دغه د علم دین د علماو د حضور علیه الصلاۃ والسلام دعا دغې خلکو ته زما اپیل دی خواست مې دی وته چې د دې ډرامو نه منی شي ځکه چې دا ډرامې ډېرې خطرناکې دي او که نه منی کېږي نو د الله د شدید عذاب انتظار دې کوي انشاءالله لرې بنی نږدو به وي مفتي صاحب تاسو خپلو خبرو کې ټول وضاحت وکړو تاسو سره په دغه منظر کې د پولیس د انتظامیې د سکیورټي د دې رویه تاسو سره څنګه وه موږ سره د انتظامیې رویه ما مخکې ویلي وو صحیح نه وه اوس هم د انتظامیې رویه صحیح نه ده بلکې موږ تقریبا زه خو د ډیپټي جنرال سکرټري ما د خیبر پختونخوا د انټرنټ ختم بومو مې کوهاټ هنګو کرک اپر دی لور دی بیګم په هنګو کې پته نه دي دومره کار کړی چې په هر یو چیک پوسټ کې دوه دوه درې ورځې کینټې موږ اشاره دا ولیکي ته ملک څومره کرمینل خلق دي کرمینل خلق شته غټ غټ سیاسي خلق شته په اسملو کې دن ناغي د قانون خلاف ورزي کوي هغه ته دومره سختي نشته ما په هر چک پوسټ باندې ولي ساري زه دې لپاره پریس کانفرنس ته تیارې او ستاسو په ځای سره دا پیغام رسوم بل پاکستان کې یو قانون په کار دوه قانون نه دي چې موږ سنیانو لپاره لاکډاون شته او په 21 رمضان باندې اهل تشیع او د روافضو لپاره اغی د فاربیا قانون نشته بیا د محکمې مشران مشران خلق اغی په کراچۍ کې په لاهور کې اغی سره ولاړی باقاعده او په 21 رمضان اغی روز یو جلوس کوي نو زه دا وایم چې سنیانو د لپاره تاسو پاکستان کې جدا قانون جوړ کړی او د اهل تشیع د لپاره جدا قانون جوړ کړی نو په یو ملک دوه قانون څنګه پالو کیږي او په یو ملک دوه قانون څنګه دي د پاکستان د آئین پابند دي د پاکستان د قانون پابند دي جمهوریت پابند دي خو زما دا یو سوال دی اعلی حکام ردی چې دوه قسمه قانون ولید دوه قسمه قانون یو قانون د سونیانو د پاره جدا شو او د اهل تشیع د پاره جدا شو دا دوه قسمه قانون په یو ملک کې ولید ډیر ډیر مننه جی ډیر ډیر مننه مفتی صفر علی صاحب غانو کتون کو د پروګرام په اختتام کې زه ټول شکریا ادا کوم د موږ له ټیم راکو او کینا ستو دې د سفر سره الله تعالی دې د عمر برکت او خیر واچي او ټول دې موږ الله تعالی په دغې باندې متفق کې چې دا د دین مسله راځي هغه کې موږ ټول یو موټه ولاړو ډیسټریکټ ریپورټر شیرین جان سات بیرو چیف تسلیم مغل جیون نیوز نشو وسلام